سورة البقرة دیم پارا دا آیت نمبر دی دو سوا و لسم نمبر دی دو سو سترہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. یسألونک عن الشهر الحرام قتال فیه قل قتال فيه كبير وصد عن سبيل الله وكفر به والمسجد الحرام وإخراج أهله منه أكبر عند الله والفتنة أكبر من القتل. اغا احکام چې د تدبیر منزل لپاره بیانې دل د کورنی نظام د اصلاح لپاره پاغي کوزل تدریم حکم دی. د دې حکم مقصد دا دی چې کم اوقات اغا الله رب العالمین مبارک ګرځولی دي دا غیر رعایت پکار دی، لکه د حرمت میشت دی نو پاغي کې جنگ شروع کول حرام دی. اے مومنانو د دین ځان ساتي، دې کې مرت کوي په رسم د جاهلیت او عادت د غوی باندې، چې کله به دوی کمزوري د دشمن د مقابلې وس به نه نو به به ویلې مونږه د حرمت میاشت د دې خیال ساتو به به رعایت کولو او ګنا به ګڼله چې یاره دې میاشت کې جنگ ځکه نه کوو چې دا خو د حرمت میاشت ده، ځان نه بزرګان جوړ کړو. د پښتو متل دی پیشو هغه پورې شیخ چې په غوښه نه پیخه، نو د دې به زور نه و جنګ ته، نو بیا ویل یاره دا د حرمت میاشت دی که جنګ ښه شی نه دی، ځان نه به شیخ جوړ کړلو. او چې کله به طاقت و د دشمن د مقابلې او دشمن ته به ضرر ورکولی شو نو اړو پروا به نه ساتله چې دا د حرمت میاشت ده، جنګ به کو ډاریک حمله به کوله. او دغه رنګه نور ناکاره صفات دي، شپږ غټ کفریات او ګناونه ور لدیت کې ذکر کړی دي چې دا د دې لوی لوی جرمونه دي. البته دا آیت نازل شو په هغه وخت کې چې د مکې مشرکانو یو پراپیګانډا وکړه په مسلمانانو پسې. صحابه کرام رضی الله عنهم هغوی نه په اجتهاد سره یو خطایي وشوله چې په حرمت میاش کې هغوی نه کس ولګېدو، یو کس ته مړ شو د مشرکانو نه، سریه لیگلی و نبی صلی اللہ علیہ وسلم سریه دا عبداللہ ابن جحش رضی اللہ عنہ، لکه رسو دا غی مختصر تذکره کو و در عجب میاش و دا اوز چکم تیرش دا غی خیری تاریخ پا خطائی کتی دا کاروش نبی صلی اللہ علیہ وسلم ارتر دیو کم امنو ور کرده. مشرکانو دن دورا را واخست او گورا کن دا زان تا مسلمانانوی او دیو منگا دیر دینداریو او د حرمت نه میاشتو خیال نه ساتي. نو الله فرمایي ټیک د ځا هغه خو د حرمت د میاشتو هغه بی حرمتي ته یو قسم وشو خو په خطایې سره. او دا تاسو کې چې دا غټ غټ جرمونه دي خپل جرم درته نه ښکاري. د دې مثال د سي لکه یو عالمي چرته حق پرسته هغه د یو معمولي خطا وشي، دا خلک به ډولونه راولي او د رضارې به جوړ کړي پراپیګنډې او په خپل به شرکیات او کفریات او بدعات او دروغ ووي او سره بوته ځان بدی نه ښکاري. هرکه تاکې په خپله چې کوم دی ډېر لوی جرمونه دي، کوزه وي راپاسي غلبېل ته وایي، غلبېل راپاسي کوزې ته وایي، تاکې دوه سوري دي ځان ته نه ګوري، غلبېل خو ټول سوري سوري دی. د دې باطل پرستو مثال د غلبېلي د کوزې دوه سوري ته ښکاري او خپل ټول ځان ورته سوري سوري نه ښکاري. نو مشرکانو دا ډرامه جوړه کړه چې ګوره دا مسلمانان اړو د حرمت د میاشتو خیال نه ساتي. اصل کې داوا چې نبی کریم صلی الله علیه وسلم ته اطلاع ورسېده د هجرت دویم کال په مدینه کې چې د مشرکان یو قافله روانه ده او هغوی سره مالونه وغیره دي، دا مالونه باندې به هغوی د مسلمانانو خلاف ځان مضبوطو. او مشرکین مکه دی وخت کې حربي کافر دي، د حربي کافر پار دغه به نظر ساتي چې ستا خلاف هغه قوت جمع کوي، نو ته به د هغه قوت زیاتېدو ته نه پرېږدي ځکه دا خو بیا تا خرابوي کنه. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم بعض روایتو کې راځي دولس، بعض روایتو کې اته کسان راځي، د عبدالله ابن جحش له ورکړه رضی الله عنه ته
اور تیو فرمائل چی تاسو ببتنی نخلی طرف تزی ال تب یو قافلی مال بداغی اطلاع راوڑی جدا قافل سکی سا ترتیب دے تا حملی ورطا نبی علیہ السلام نو گئی صرف دوم رو گئی چی اریکی چو تا اریکی وکی پا دی که نبی صلی اللہ علیہ وسلم دی عبداللہ ابن جحش رضی اللہ عنہ تا یو خط ورکڑو ویل زمان دا خط بتا دو رزی بعد گوری صحابه کرام دیر تابیدارو دیر منظم جماعتو د اصول خلاف بینه کو بالکل دا نه وچ په لار باندې د شپې پټ کولاو کی چې مونږ ته ولدی چې سیپ کل کلی دا الله نبی وی چې نبی کولاو به بینه کولاو دا غره اوسم تا ته مثلا یو امیر یو مامور ته وجدا کار باندې کې به نه کوي دا اصول دی نو دی کې د عبد الله بن جحش سره نور مرګری مو نو دوی روان شو په هغه قافله پسې چې هغې کې عمرو بن الحضرمی و او نور مشرکان هم پکې و د مکې نو دوی چې که دی دوه ورځې بعد چې کله خط د رسول الله صلی الله علیه وسلم کولاو کړو عبدالله بن جحش رضی الله عنه په هغې کې ورته د الله نبی لیکلی و چې کله ته زما دا خط وګورې نو مخکې به ځې تر دې پورې چې تا ته به د مکې او د طائف په مابین کې د بطن نخلې په مقام باندې او قافله په نظر راشي آغا قافله د قریشو دا او داغي ما ته اطلاع راوړاو معلومات داو کچې د قافله سې اراده دو دی سکول غواړي عبد الله بن جحش ویل سمعا وطاعتا زخد نبی خبره او رمو اطاعت کوم زخ په عمل کوم ملګرو ته ویل ملګرو ما سره تیارې دی قربانی ته زوبا ول رزې ته مدینه نه روان شوی نبی علیہ السلام لګره وزي چر دا طائف مکی ته نږدې زی تا قافلی لگے دے دغه لگے اندازہ لگے دمر تکڑا خلق صحابہ یو قسم دو دشمن حدود تزان ور برابر ای خو تکڑا خلق با ہمت و اور ملگرو ک کم ما سر زئی ز پی زور نہ لک لاڑ دی شی او ک نہ زئی ز پی زور نہ کوم واپس شی او ک یوم نہ زئی زان لزما ز کدا د اللہ دے نبی صلی اللہ علیہ وسلم اڈر دے ما تا صحابہ کرام رضی اللہ عنہم طول ورتے ویلی چنا موږ د الله نبی زموږ دا جماعت تشکیل کړی دی موږ ټول زو در سره صحابه کرام رضی الله عنهم ټول بہادر خلکو زړور خلکو با همت خلکو دا نه چې دی وخت کې د صحابه دشمنان روافض آل مجوس چې کوم د عبد الله ابن سبا ډله ده هغوی په صحابو پسې کنزل کوي اور دی بدې وای او کله وای دا ظلم یې کړی او کله دا وای بل ظلم یې نه و کړی خو ستا د مشرکانو نیکونو کپرې ماتې کړی وی دا کار یې کړی تورې کړه وا تاسو کې هغه خپل مشرکانو نیکونو پسې خپه استاد نیکونو کپرې په فارس کې ماتې کړې او ستا خټ او خمیر د فارس دی موږ دی پیژن موږ ستا نیکونو پیژن او مخ کې چې زینو به يهود دی عبد الله ابن سبا هغه زینستان نسل شروع دی ستا بیخ موږ ته معلوم دی نستا د اهل بیت سره سکار شتا نه دي د صحابو سره سکار شتا تر دوانو ډلو نه بیزار ای خاص یو ټایټل دی جوړ کړی چې حب اهل بیت ستا د اهل بیت سره سکار دی اهل بیت لګی دی د ابوبکر صدیق مقتدیان دی د عمر فاروق مقتدیان دی د عثمان ذو النورین رضی الله تعالی عنهم د دې مقتدیان دی شاته اور پس ولاړ دی مونږه کوي خدمت یې کوي عمل کوي کوي په مشورو کې سره ناشتي او تا دشمنان کړی علی رضی اللہ عنہ لگے دے عمر رضی اللہ عنہ نے لور ور کئی عمر نخبل زم جوڑائی اتے نہ جی دی مینز کے ڈیرے دشمنی وا دشمنی نہ دستا پزڑ پراٹی پخی ستا پزڑ کی دشمنی دا اگی پزڑ کی دشمنی نہ وا اگی مبارک اللہ کر خراخ کی لیدی رحما او بینہم خپل مینز کے ڈیر رحم والا خپل مینز کے ڈیر رحم والا ستا دا باطل کرخ موږ ډو مانونه ستا دا مردار او پلیت او ملعون تاریخ موږ ډو مانونه لعنت پیلیګو او بشمار پیلیګو موږ د قران په پاڼو کې صحابه ګور ستا په ګنده تاریخ کې نه ګور نو صحابه کرام رضی الله عنهم ډیر جرأت مند ډیر بهادر اخیر موږ زو نبی علیہ السلام چې کوم میشن را کړی دا به خامخا پوره کو دی چې دا وګد مزل وکړو نخلی مقام ته چې کله ورسېده په طائف کې بطن نخلی مقام ته ال تر دې قافلې په انتظار باندې ناستو په دې کې قافله راغ سامانونه ور سره د تجارت ځکه مشرکان د مکی بد شام سره د تجارت چې کوم دې دغه کول شام او یمن دی ملکونو ته وتل نه پای کې دا اوس کې پکې وی کشمش چوتوي چمړې پکې وی نور سامانونه تجارت
او دغه عمرو بن الحزرمی پکې دی او غسر یو سو کسان نور دی دا پکې دی. مسلمانانو خپل مینس کې مشوره وکړه چې څوک د یو ډلې سره څوک دا اوس په خپل اجتهاد دوی دا کار وکړو ویره په دې خو حمله په کار ده. هلته خپل مینس کې ورکه حمله کو نن خو د رجب اخیری تاریخ دی او د رجب خو د حرمت میاشت ده. حرمت په میاشت کې جنگ نه روا دی څنګه پې حمله وکړو؟ خپل مینس کې اوله مشوره دا وکړه. دویمه خبره دا وه که چرته اوس مونږ حمله نه کوو نو دی لګی دی د حرم حدودو ته ننوځي. د حرم حدودو کې خو په چا باندې حمله کول ناروا دي، اخوم ګناه ده. آخر چې کوم دی مشوره په دې باندې راغه چې بس حمله پې کوو، خیر دی هغه د حرم حدود خو نه دي او دا د حرمت اخري میاشت ده، دا وایم د حرمت د میاشتې اخري شپه ده، خو زه خیر دی اجتهاد یې وکړلو چې د دې مشرکانو ضرر ډیر دی او زموږ د دې حملې ضرر کم دی. او قانون هم داری چې دوه مصیبتونو کې اخته شو یا کم مصیبت بالي اخف الضررین او اخف البلیتین به اخلي، نو دې د اخف البلیتین اختیار کړو. نو عمرو بن الحزرمی باندې چې غشې ویشته هغه خو مړ کړلو. او دغه رنګه دوه کسان پکې گرفتار کړل، د عثمان او د حکیم په نوم باندې. یو کس پکې بل نوفل هغه وتښتېد، هلته د مکې مشرکانو ته اطلاع وکړه. دوی راولګي د صحابه کرام دا دوه قیدیان را روان کړو، د تجارت سامان را روان کړو مدینې ته راغ د رسول الله صلی الله علیه وسلم خوا ته. چې جی دغه کس هم پکې ویشتل او دا دوه هم گرفتار کړي. یو رانه وتښتېد او دغه سامان دی. په دې کې چې مشرکان خبر شو کم چې ژوندې تلې او هغهلته ورته وویلې چې دغه شان چلو شلو مسلمانانو را باندې حمله وکړه، هغوی پراپیګنډه شروع کړه. او دا وګوره ځان ته مسلمانان د حرمت د میاشتو خیال نه ساتي، او وګوره د حرمت په میاشتو کې جنګونه کوي، او دا خو کبیره ګناه ده، او دا خو دا ده ټیک ده چې دې کې جنګ نه کول په کار، خو په خپل اجتهاد هغوی دا کار وکړو. نو هغوی دا سوالونه اعتراض وکړو، نو الله رب العالمین دا آیت نازل کړو. رسول الله صلی الله علیه وسلم همدغه ملګرو ته وفرمایل چې ما تاسو ته دا حکم نه کړی چې تاسو دا خلک وژنئ. دیو جن د الله نبی صلی الله علیه وسلم هغه ته دیت مدا کړل. نو داغي په جواب کې دایت راغې دغه واقع په مناسبت سره. یسالونک دوی سوال کایستانه تپوس کایستانه علی شهر الحرامین په بار د میاشتو د حرمت کې قتالین فيه په بار د جنگ کولو کې په دې میاشت کې چیرې د حرمت په میاشت کې به جنگ کول څنګه؟ قل تور تو وای زما نبی قتال فيه کبیر، جنگ کول په حرمت په پدې میاش د حرمت کې دا لوی ګنا ده. ځکه دې کې جنگ الله ما نه کړې دي نو دا لوی ګنا ده. خو ټیک دزا صحابه کرام رضی الله عنهم خدا کارو کو په اجتهاد او په خطا ته وشو، په قصد نه دي شوی، خو تاسو کو اکبر کار کوي کنه. دوی نه کبیره ګنا وشو او تاسو نه خو اکبر ګنا کی، یو دوی خطا شوی دي او په خطا سره چې یو کار وشي الله معاف کوي. د الله نبی فرمایي زما امت ته نسیان او خطا دا معاف دي. تاسو خو د قصد چې کوم دی جرمونه کوي مشرکان، د قصد چې دی د حرمت په میاشتو کې جنګونه کوي لکه راز دوی عادت. ځکه الله فرمایي وصد عن سبیل الله او خلق بندول د الله تعالی د لارې نه، او کفر به او کفر کول په هغې باندې، او دریم دا د المسجد الحرام او خلق بندول د مسجد حرام نه، دریم و اخراج اهله او وخکل او شړل د اهل د دې مسجد حرام چې هغه نبی صلی الله علیه وسلم دی او صحابه دي منه د دې مسجد نه او د دې حرم نه اکبر عند الله، دا ډیر لوی ګناه ده د الله تعالی په نیز باندې. یعنی خپل ځان ته خودي خیال نه دی، هغوی نه په خطا سره یو کار وشو هغې ته ګناه وي، په خپله ته اکبر ګناهونه کې چې د الله د لارې نه خلق بندې د توحید دشمنانې اے مشرکانو کفر کوي د الله رب العالمین په دې لار باندې توحید نه انکار کوي، د نبی صلی الله علیه وسلم رسالت نه انکار کوي، بل مسجد حرام نه خلق منی کوي، بل د دې چې کوم اهل دي ان اولیاءه الا المتقون، هغه متقین څوک دي؟ صحابه دي. سوره انفال کې براشي ان شاء الله. الله رب العالمین فرمایي د دې حرم چې کوم اولیاء دي هغه متقین دي، او متقین صحابه دي ټول، دغه کې متقین ټول صحابه داخل دي رضی الله عنه. تاسو هغه متقین او هغه اهل خلق اوسیدون کې دې حرم هغه موخکلی دي، د الله نبی موخکلی دی د دې حرم نه، نو اکبر دا خو ډیر لوی ګناه ده عند الله، د الله په نیز باندې دا ډیر لوی ګناه ده عند الله. ان من القتال فی الشهر الحرام، د حرمت په میاشت کې د جنگ نه دا غټ ګناهونه دي چې دا تاسو کې دي.
پینزم جرم لو ذکر کئی پینزم قباحت چتا اس کو شرک دے او شرک چ دے دار دی قتل نہ لوی گناہ کس صحابہ کرام رضی اللہ عنہم راو لگے دل پختا سرت قتل شو د دین غٹ گناہ پتا اس کی موجود دا چ شرک وی لگیا ہے والفتنہ تو شرک چ دے اکبر ہو دا ڈیر لوی گناہ دا من القتل دا قتلنا دی تو تخصیص بعد التعمیم والفتنہ فتنہ مراد دے شرک اس ددی یو بل جرم ذکر کئی شپگم چې د دوی کوشش دا دی الله فرمائی دی بتا سو سره جنگ کئی تر هغه پوری چې د دین نام واړی او مرتدم کی تر دې کافر په زړه کې یو دومره بغض پروت دی د مسلمانانو معلومه شو چې جنگ وسره په دې دین باندې کوي چې دین نه دی واړی مرتد دی کی ولا یزالون و میشبی دی یقاتلونکم چې جنگونه بکئی تاسو سره حتی تر دې پورې یردوکم چه وگرزی تاسو لرا عن دینکم ستاسو ده دیننا این استطاعو کچر تا وسو رسیگی ده دوین ده دوی که وسو رسیده تاسو ده اللہ رب العالمین ده دیننا علی من مرتد کئیم نوزو بالله وس اللہ رب العالمین تخویفی اخروی ذکر کئی مرتد دینو تا کسوک ده دیننا واوڑی ده زان لی اخبال عمال برباد پر و آخرت تباک اللہ لخوز زرر نشور کولی ومن یرتد ده وغسوک چه مرتد شو واوڑی ده منکم ستاسو نا عن دینه دخبل دیننا فیمت نو دے مڑ شو وہو کافر وہ حالیہ وہو کافر نو حال دار چھ دے کفر کون کے او پدی کفر کے ورلا استمر گراو فاولائک نو دا کسان حبطت اعمالهم برباد شوی عملون ددوی فی الدنیا والآخرہ پ دنیا و پ آخرت کے خپل اعمال زان ل برباد ک واولائک او دا کسان اصحاب النار دا اور ولادیہم فیھا خالدون دی پدی اور جہنم کے ہمیشہ ہی مرتد انسان اعمال برباد ہمیشہ جہنمی شو سگٹے وکڑا ان الذين سروس د مسلمانان او قبل قسم چې د کفارو ظلمونه په شروع دی او د دې باوجود لګی دی اسلام نه ناوړي کلک ولاړ دی مخکې خو ویل هغه کسان ګوره که مرتد شو د دین نه کنه د کافرو د وجنه د الله دین پرې خود ګوره اعمال به برباد شي او جهنم دی اوس وی کوم مسلمانان چې په دین باندې کلک دی او ته زیر ور کوي چ اللہ رب العالمین دوی تبخنہ کئی او بیارا لگی گی دی خپل دین دی حفاظت د پارا ہجرتونہ کئی دی تب اشارت ان الذین آمنوا یقیناً آکسان چی ایمان روڑے دے والذین آکسان ہاجرو چی ہجرتے کڑے دے وجاہدو جیادو نکڑی فی سبیل اللہ پلار دا اللہ کی اولائی کدا صفتن والا یرجون رحمت اللہ دوی امید لری دا اللہ تعالی دا رحمت دا اللہ رب العالمین دا رحمت رجا امید کئی دوی والله اللہ چ دے غفور الرحیم بخنہ کون کے رحم والا دے اللہ من دی تبخنو یسالونک عن الخمر والمیسر بل حکم دے وس دا سنورم حکم دے دا خمر او دا میسر پا بارکی شراب او جواری دی حکم کی مقصد سدے یو سیز دے پائے کہ نقصان امشتا او فائدہ امشتا خو فائدہ کم دا او نقصان ډیر دے او گناہ ډیر دا نو دا پر خود پکار دی د دې نه ځان ساتل پکار دي لکه وګوره په شرابو کې منوجې بعضې فائدې وي په جوارۍ کې منوجې څه فائدې وي چې چا به دا وګټلو نو ډېرې پیسې به په لږ سات کې لاس لراغې خو ګناه یې ډېره ده کنه ضرر یې ډېر دی نو الله رب العالمین کې منع وکړله چې دې نه ځان وساتئ دغه رنګه په دې آیت کې بل حکم یې ذکر کړی دی هغه د انفاق په باره کې دی وایي یسألونک ماذا ينفقون هغه هم په دې آیت کې ذکر کیږي نو دلتا اللہ رب العالمین فرمائی چکورا دا جوارین او شرابونا دا گندہ کارو نمکوائی بلکہ انفاقو کئی مال پا پاک طریقہ او گٹاو پا پاک طریقہ او لگوا یسألونکا دوی تپوس کستان عن الخمر پا بارد شرابو کی والمیسر پا بارد جوارائی کے دیدی بارا کی تپوس کی دا کار بسنگ گئی قل تور توائی فیہما پا دی دوارو کارو کی اثمن کبیرن گناہ دا لویا ومنافع للناس او سلگی فیدی ام پکشتا دے دا پار دا خلکو اغا زیری فیدی بازی دسی زیری فیدی بکی خو یادو ساتی و اثمهما او گناہ دے دی دوانو کارونو دا شرابو دا جواری اکبرو دا دیرلو یادا من نفعیهما دا فیدو دا دی دوانو نا فیدہ بکی دو برا ندر لکو گناہی چا سمر دیر دا نقصان دیر دے اصل نقصان بیلتا بیا روز پتا ستراشی صورت مائدہ کی دا شرابم چا حرام شیو پدری شٹپ کی کنا دل تخوی صرف دو برزین سازی اکڑا چلکا نقصان دیر دے و فائدے کم دلکا کرکیتی والا پیدا کر
بیا صحابه دعاګانی کولې عمر رضی الله عنه ویلی یا الله منتدا حکم واضح کا واضح کا نسوره نساء کې ورته وی یا ایها الذین آمنوا لا تقربوا الصلاة وانتم سکارا حتى تعلموا ما تقولون ګور د مانځ په ټیم کې نشي مشي مکوین لګی تینور امر کنټرول صحابه کرام رضی الله عنهم شراب لا حرام شي خونو ومن ټیم باندې دی ولک نیس رورو تیرامنی کې داس بیا دعاګانی کولې کولې حتا چې سورته مائده ایت راغې بس مکمل حرام شو ويسالونك او دوی تاسو کې استان ما دا ينفقون چې دوی څه شي خرج کی ما ثمره سمره اندازه کی ما دا کی اشاره دي تم د چې څه شي او ما دا کی اشاره مقدار تم ده په سمره مقدار کې دوی خرج وکي انفاق قل العفو تورته وه زمان نبی دې زیاتی مال نه خرج وکي العفو هغه ته چې استاد ضرورتو نه زیاتی تا سره پروت دی دې کې د الله په نوم باندې خرج وکي کنه انفاق كذلك دعشان يبين الله بيان يلا تاسو ته يبين الله رب العالمين بيان من واضح كي لكم تاسو ته آیات د احکام لعلكم تتفكرون دې لپاره چې تاسو فکر وکړئ فی الدنيا والاخره په دنیا او په آخرت کې دی احکام کې د دنیا او د آخرت فائدې دي کن ويسالونك عن اليتامى پینځم حکم په اړه د یتیمانو کې دوی د یتیمانو په اړه کې سوال او تپوس یې کړو اے د الله نبی دوی تا نه تپوس کوي په اړه د یتیمانو کې اصل کې یتیمانان به پاتې شو دای د خرچي پروګرام بو نو په یو کور کې بو سیدا اوس کې یتیمانان جدا کټوي په خی او د نور کور ولا جدا کټوي په خی نو خرچه ډیره شو کنه نو دوی دا سوال کوو چې کدا یتیمانان په دې خرچه کې مونږ ځان سره شریک کو د پلار مال و غیره ورته پاتې وو په میراث کې دا به خنۍ الله فرمایي خبره ده قل اصلاح لهم خیر د دې اصلاح کار خو غوره دی ها کته دا مال دې د پاره کمال ور سره شریکه او خرچه دې د پاره چې خرچه به کم شروع نم دي دا خبره ده او کدا مال غوره دی د پاره شریکه چې د یتیم مال وهې په دې طریقه چل ورته جوړه نګور خیال کوا والله يعلم المفسد من المصلح بيخبو تفسادي الله دي ګور به پیجن او که فساد دي غرض نه بلکې د یتیم د مال او د خرچي کمول دي غرض چې د خرچي کم شي نو به خو جایز ده خو خبره ده ويسالونك او دي تاسو کې استانا عن اليتامى فبار دي یتیمانو کې قل تو ورته وای زما نبی اصلاح لهم اصلاح کول دی تیمانانو د پاره خیر دا غوره کار دی اصلاح لهم منا فائدہ من کار او د مصلحت والا کار دی تیمانانو د پاره خیر غوره دی اصلاح دا د تعلیم په کا ادب ور لور کا د معاشری هغه آداب او طرز زندگی ورته وخایا دغه رنګا سوره نساء کی براشی تجارت او د مال د غټلو طریقې ورته وخایا امتحانونه او ازمایښنه پکوا چرور عادت چې د غټیو تاوان سره تربیته وشي کړه ځکه چې دا یتیم کله رالوی شي او کله دا رشد تور سیږي سوره نساء کی براشی به ورته مال د پلار سپاری کنه هغه پوری به ته نگرانی کې ردی میراث نو پدی وجه باندې الحمدلله پدی بنا باندې کوشش وکړي چې د مال تاسو اصلاح وکړي او دا غرنګ عادت یې کوي دلته الله رب العالمین فرمایي د دې لپاره د اصلاح کار دا غوړه دی وای انت خالیتوهم دې ته لیکي چې مخالطت نو مراد څه دی المشارکه فی النفقه والتجار په تجارت کې ځان سره یتیم شریکول د کور په خرچه او نفقه کې یتیم شریکول دا جایز کار دی خبره وای انت خالیتوهم او کتاسو دوی د ځان سره شریکوي په دې خرچه کې او په نفقه کې او په تجارت کې فایخوانکم نستاسرونه دی نستاسرونه دی دا اخوانکم دا روري چې وته ویل دا علت دی د جواز د مخالطت او دې کی اشاره د کیفیت تم چې ګوره داسې ځان سره شریک کا په خیر خوایل کسان چې په خپل رور خپه کیږي دسی په دې اطمینانو خپه کیږي ستاسرونه دی ځان سره شریکول شي وسوی کچرتا یو کسرا لګیږي او دې د پاره کل کل یتیم ځان سره شریکي چرا شد دا پیسې مپکی ډیر ډیر زای کوم مثال دې درکم یتیمانان په کور کې پاتې مورې د مثلا کونډه پاتې شو او دا غي سره درې سره یتیمانان ټول شو کسان شو پینځه کسان شو کنه سره یتیمانان شو یو مور هغه پینځه دي او تاسو په کور کې لاس کسان تاسو ګډه بلی کنه او تا غوی ته 2000 روپۍ تاسو راچوي روزانه خرچه یا 1000 روپۍ او 1000 روپۍ به مونږ اچو ها
نہ ولی تزت ولی اگے نہیں معاف لے اگے نہ بدرے میں صاف لے سکے تاس کو ڈبل یہی کنا ندا کار بن کے ایک دی نیت بانی اور سر شریکے گی یا تجارت اور سر پدی نیت شریکے چیرا زب دا مال تیوا مدد پلار نے مال پاتی دے تجارت کے بیوا چھو بس دوکی مو کی بو سرو خل خدا کی دا اللہ نہ نی ریگی نہ اللہ فرمائی زگر فسادی پی جنم جدا دے اسلام والا نہ والله الله چدی علم المفسدا پی جنی اللہ تعالی فسادی من المصلح جدا دے اسلام والا نہ والله يعلم دلتا يعلم دي علم نمراد دي علم التمييز الله رب العالمين تمييز كي جدا والي پما بين دا مفسد و پما بين دا مصلح كي دوار ورطا معلوم ولو شاء الله كو غخته و الله تعالى لأعناتكم نخام خاطاس و بتكلف كي چولي و دیکھ احسان الهي تذكره دا الله احسان عانت چي کم دي پا لغت كي مشقت تا ولي كي اغا طاقت چي دا برداش نبهر وي دي تا ولي كي مطلب دا دے کہ اللہ غخت وے تاسو په تکلیف کې چولی وی دربان پابندی به لگے ولې چې دې سره شراکت ناروا دي تجارت یا د نفقې فنا الله در رخصت درک دې رخصت نو غلطه فائدہ ما اخله ان الله یقینا الله عزیز حکیم غالب دې حکمت والا دې ولا تنكح المشرك ولا تنكح المشركات حتى يؤمن شپږم حکم دې کې دې النهي عن نکاح المشركات یا منع د نکاح د مشرکات مشرکات زنانو سره مشرکه خزه د غی سره نکاح مکوي ولی زکه چې هغه لګیا ده د شرک په عقیده باندې او ته ځان ته توحید والا وې مشرکه باندې راوستي ټولو په باباګانو باندې ګرځي خبر باندې ته بازار کې ناس دي خزه باندې په پیرانو په باباګانو ګرځي او په کوټګرو باندې ګرځي زکه هغه مشرکه ده شرک والا نه ځان ساته یا علی مدد چغے وی یا وی یا پیر بابا را ورسیگی یا کاکا سیبا یا لوی ازوان را ورسیگی داغی پنم نظر منختی کئی یا نور شرکو نہ کئی کوڑے او منتری کئی لگے دے یا لگے دے پا دربارونو باندی گرزی چیر بچی منی کی گو درگا چی فلانی بابا لالا شم دیر مڑنے بابا دے دا مشرکانو والا دی مشرکانو عقائد دی دے مشرکانو دا خود سر نکام کوئی زکا صحابی را گئے ابن ابی مرثد الغنوی رضی اللہ عنہ د جاہلیت په زمانہ کې د دو یو زنانو د مکی مشرکانو نو عناق دا غی سره تعلق او محبت یو خپل منځ کې تعلق ځکه نه پوی و هغه ټیم خو د اسلام نه وراوړ نو چې مسلمان شو دې ته منی شو منوشته زیاره دا غلط تعلق دی او کار خو حرام دی ځکه زما سره نکام نکی نو دبا نبی صلی الله علیه وسلم دې په یو میشن بلې غلو بازی مرګری بازی خلک تکړی زړوري دی بد مکینا دی صحابی او د مرګرو مهاجرین به پټ پټ را واسطه په دی خفی لارو باندې چاته بلار نو معلومه یا با داسی یری د چوک را سره شتنه نو دی برا واسطه دا کار و دی کو نو دی په دی میشن باندې تلو مکی ته چرته دغه مشرک خزه په خبر شولا ایو سره تعلق د شپې چرته داس صحابی خواته راغ مطالبه ته وکړه غلطه اغل نو مخ مسلمانان دا کار خو حرام دی زه خو چې کوم دی ستا بدن للاس نشم دروړلې موږ خو دې شوی نه توبه کړې دا جاهلیت دور خو جدا اوس موږ مؤمنان یو ها البته دومره دا چې زه به د الله د نبی نه تپوس کوم که تا سره نکاح جایز نو به کوم نکاح بر سره کوم پاک تعلق خو غلط تعلق نه ساتم او مسلمان لمدا په کار په دې کې دې زنانه ویل کته چرته زما مقصد نه پوره کې خلک دروند را خبرو مشهور کومه خو ځان صحابي تزان وېستل دا مقینه او ګنا نه ځان بچ کړل د الله نبی ترا وې د الله نبی دا زنانه دا او د جاهلیت د وخت نه ما سره تعلق او دې سره به نکاح څنګه الله رب العالمین یې تونه نازل کړنه مشرک سره نکاح ناروا ده مشرک سره نکاح نه کې ځکه هغه توحید نه دی منلی د الله رب العالمین الله خو منی خو توحید نه منی دا ډیر خلک الله منی خدا الله توحید نه منی ګوره الله ابو جهل منلو ابو لهب منلو دا چرته زین کرانه ولی لکه دا بازی خلق دوکی درکې چې موږ الله منو نو څنګه مشرک شي اوسړې نه الله منی او مشرک بای مشرک وای دی ته چې الله منی خو توحید نه منی اچھا الله نه منی غد دهری دی مشرک نه هغه بل لوم دی هغه خو دهری چته کې منشتي بل بلا یغا هغه قران کې ذکر دی هغه کسان و ما یهلکنا الا الدهر ابو سوره جاسیه کې تاسو دراش ان شاء الله اگا غڈل د چغی مون باندې مرګ نر اولی مگر زمانہ اغه زمانہ ارسکه سره الله نه منی ابیل ډل
مشرکم دیتا وی چلا منی خدا اللہ رب العالمین سر شرکان باباگان دربارونا پیران پقیران پیریان جنات انسانان یا ملائک دے اسر شرکان کھڑی دقی تا مشرک کوئی چا دربار لروان یو پسلوری شوی او دا غرنگل کل جنڈی خکولی او کل ارتس سجدی لگی پیرانو تا خپو کیو تا لوگڑی گی اللہ فرمائے ولا تنکحوا المشرکات یو نکاح مکوئی دا مشرکو زنانو سرا حتی تر دی پوری یؤمننا چو ایمان روڑی ایمان روڑی مانا دا اللہ توحید قبول کی سو پوری دا اللہ توحید ندے قبول کرے مشرک خزی تر نکاح حرام وس اللہ فرمائی اے چیو وینز در تا ملاوی دا کن وینز او مومن او دا دا اغا مشرکی نا غورا دا چا مشرک خزی دا دیر خیستم دا و مالدارم دا د دین دا غریب او بدرنگ او وینځ ذات غوړه ده ولا امه مؤمنه او خامخا یو وینځ چې مؤمنه ده توحید والا ده خیر دا غوړه ده من مشرکتین دا مشرکینا چې هغه آزاد ده او مالدارم ده ولو اعجبتکم اگر که په تعجب کې شي تاسو لره دا غي مال او دا غي جمال اگر که دې مشرک خزي آزاد هم ده ډول هم ډیر ده مال هم ډیر ده اگر کدا ارسو سره دی خود دین دا وینزا داتی غوره دا بدرنگ دیم وی مال دیم نوی او وینزا دیم وی داتی غوره دا زکی ایمان پکی دی وس اللہ رب العالمین دا بل اڑخ ذکر کئی چه گوره خیال که وی خپلی لون خوین دیم مشرکان لپا نکام وار که وی چه تر دیسی خلق سر رشته وی که لون خورو لوار که چه پا باب آگانوی دل بگرزی پا تاویز پارستو پا کوردگروی دل بگرزی زکا کور که خو کله مشکلات راځي بچی به نکیږي ستا خور به روانه کړی لور به دل روانه کړی پلانی بابا ته ځو پلانی پیر له ځو پلانی ځای کې تعویز کو چې بچی دی وشي بیا به دا شی نه نه دی وجنه مشرکانو له خپل لونه خویندې موار کوي دا رشته به د دین په بنیاد کې غواړي یاد ساته چې کله دې رشته د دین په بنیاد ونه کړو د دنیا لالچ دی وکړي الله به دې په پریشان نه کوي دا قانون دی هو ځکه دا بل جانب ذکر کوي ولا تنكحوا المشرکین په نکاح باندې مور کوي خپل لونه خويندې مشرکانو سړو ته حتی تر دې پورې یؤمنو چې وی ایمان راوړي سو پورې چې وی ایمان نه دی راوړی یعنی توحید نه دی قبول کړی لور خور به په نکاح باندې نه ورکه ځکه نبی صلی الله علیه وسلم د جینۍ په باب کې هم فرمایلی چې تنکح المرأة لأربعین زنانه چې په نکاح اخستې کیږي د سلور هوا جنائن په دې سلور کې خلق دی اوسیز نه متاثرې لمالها ولحسبها ولجمالها ولدينها سوک د زنان مال ته ګوري چې ډیر زیات مالدار خزه کومه چې پلار ډیر مالدار ای دی لالچ کړی شي سوک چې د قوم او نسب ته ګوري چې پلانی خېلو کې کومه چې ډیر لوی نسب دی دا ورته غټه خبره ښکاری سوک جمال او ډول او خایست ته ګوري چې بس جینۍ خېستای نور چار څنګه او د الله نبی فرمایي ولدينها او د دین د وجې نه زنانه په نکاح خستې کې د الله نبی فرمایل ته په دې کامیاب شاه صحابي ته وای چې دیندار زنانا غي سره نکاح وکا کني لاس باندې په خاورو ککړ شي منه پریشان به وي نو د الله په باب کې د الله نبی فرمایي ستاسو په کور کې لور خور د پیغله شو او زه دې رشتہ پتا لازم نه ځکه قران کې الله امر کړی سوره نور کې برازي وان کې حل ایام منکم وصالحین من عبادکم و ایمائکم چې په کور کې دي کم کسان آغا د نکاح عمر ته ورسید و د دې نکاحونه وکړي کال کې کجی نه بی واده کسان له واده وکړي نو کستا کور ته رشتہ راغ خلق خو مالدار دي خلق ډیر په مزو کې دي د دنیا خو عقیده خراب ده شرک دی نو نه باور کوي ولا نکاح په نکاح باندې روح خو ا د الله نبی فرمای وګورئ چې کم الګ د طرف نه رشتہ راغ او هغه دیندار دی فزوجوه ورکی په نکاح باندې خپل لور خور مې منی کوي او بیا د الله نبی ډیر ناشنا جمله ویلې کده سي خلق لم لور خور ور نکړه د دیندار خلق له اعظم و نکړو بلکې د دنیا په لالچ پسې ګرځي ورې ګمړ د شو خان او نواب راشي اغلب یې ورکم د الله نبی فرمای تکن فتنه فی الارض وفساد عریض په دې ځمکه کې بدر کې فتنې راشي او پلن پلن فسادونه بدر کې راشي وس روزانه اخبار را اوچت کا او دا حدیث مخه تا کیدا فیسبوک کولاو کا او دا حدیث مخه تا کیدا خلکو د دنیا په لاله چبانه یی رشتي کړی دي دین ته نه دي کتلې دالک دین ته نه ګوري نوکریشته کنه تنخای سمره ده او څنګه چللې
دکان کاروبار ما وړي پیسې ګټي مونږ اوس نه نه دا خبري دا پرې دا مونږ اوس کوي کني کای سره زموږ سکار نه فتنې پکې جوړې دي کنه پلن پلن فسادونه دي کنه دا الله نه پلن فسادونه به راځي پلن چې راټولولی به نه شي دا دشمنی نه به راپیدا کیږي په خاندانونو کې نو دې وجه نه دواړو جانبو ته د دین لحاظ پکار دی. دلته مصلی فرمایي غلام دي یو لک او غریب دي وي او بدرنګ دي دا غوره دی د مشرک نه چې ښایستم دی مالدار هم دی او آزاد هم دی دا غینا دا غلام دا ته غوره دی امرایتي غوره دی ولعبد مؤمن او خامخا یو بند یو غلام چې هغه مؤمن دی توحید والا دی خیر دا غوره دی من مشرکین د مشرک نه مؤمن معنا په موحد کې ځکه مقابل کې څه دی مشرک دی مشرک مقابل کې موحد دی کنه شرک مقابل کې توحید دی نو اصل مؤمن چا ته توحید پکې توحید چې پکې نو مؤمن ورته نه وګوره اوس دی وخت خلک یا علی مدد مو ځان ته مؤمن وي تر سره مؤمن ته مشرک ستانو قرآن خج مشرک څوک چې د الله نه غیر بل چا نه مددونه غواړي او بل چا ته مشکل کوشا وي بل څوک چې کوم دی عالم الغیب کړي دا په نوم نظر منښتې کوي دا مشرک دد دا نوم دی دا مؤمن نشي کېدل نو الله فرمایي او خامخا یو مره یو غلام چې مؤمن دی دا غوره دی من مشرکین د مشرک نه ولو اعجبکم اگر که په تعجب کې اچي تاسو لره د مشرک مال او ډول اولائک او صلی الله و دې مشرکان سره تعلق ولې مساته د دې وجه ذکر کړي اولائک دا کسان چې یدعون الی النار دی خدعوت ورکی اورتا دا غو جهنم په لار روان نو څه کېته چې مشرک خزه کور تر اولینو جهنمی کور تر اولی چې روسته بچیم د مشرکان کې جهنم ته لبوزي ځکه دا خزه خو مستر بچو به تربیت کوي کنه او که تخپل لور خور لګي د مشرک ماحول ته نو جهنم ته دی ولېګل ځکه هغه مشرک کوي دا هم سره شرک کوي دا چل دی وکړه والله الله چې یدعو هغه دعوت ورکوي الی الجنه جنت او المغفرت او بخنه تا باذنه په خپل حکم باندې الله حکم کوي د جنت او د بخنه د جهنم په لار مزه د شرک په لار مزه د جنت او د بخنه په لار لاړ ويبين بيان الله اياته خپل احکام للناس د پاره د خلکو لعلهم يتذكرون د پاره د خلک نصيحت قبول کړي